سبا ورز د دا اختر جامی می نشتا او چوک پزل وسی زنن پہا جزانو رور خو رور دے رور دے رور خو دیدن دے اور دلی چوی پیدا دیوی دا مور آغا تا لو آیا چی رورا چی دی نی پیدا دا مور آغا تا مو آیا چی رورا زانوی پا خبر خبروا پس تا غی چرٹوکی غلوا جانکی پی پا رو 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 دا کمر رو غلوا اسی والے سپیٹ مور کو او گاڑی چل دیز دے ڈریوری کنا نا نا ڈیر اور تو منگا ڈیر اور تو منگا کیلنڈری منگ تا خلق پس گئی کیلنڈری دیکھڑی گاڑی سر او گاڑی سر ما مد دا خود ما عام گاڑی لا سنگل گیئر والا گاڑا دے او منگا پر ٹریکٹر رو گیم کیلنڈری کڑلا تے مشین کیلنڈری کم مشین دی آرے دے مشین دا خداری مشین او اگے دیم کیلنڈری کڑ کیلنڈری شو دا خود اغه میچ دا غوړی خو چل دی پکې دا داري د ماشين سړی کار نه دی کنه دې مصری سره په توله کې دا لرګې راخو دو دا سړی کار نه دی نه نه دا سولانی خو توله کړه راکاګې دي او قربانې ترې څه کالي دار دشتي قرب ساروی خو ډېر ګرانې قرباني بکې او قرباني وخا مخاږي چی پسې به کې چرګ غوا میخه او چی ست دې را ده دا اغه بیا ته دی رور نه به ځان خبر کې دی چھوٹا بجن چھوٹا بجن اغه به دی کار خو کی نه دغه دی خو ولړل مشری ته پلاس تا او بیا مشری ته پلاس وی مشر غزی مدار بس دریم نمبر دے دے دریم نمبر چھوٹا بجن چوت زما چھوٹا بجن دریم هم نه دے دے دریم نمبر دے دریم بلوری دی چرته کڑی پور کوالی بلوری بلوری بگیم شو دی بلوری دی کڑی او بالو نه بگیم شو دی او پڑبالو پڑبال لیلہ بے پکیم شو دی کرکٹ کرکٹ پکیم شو دی چی چندرو دیکھڑی چرتا دا پکی پا قسمون رغل لینا دا بس کما منگتا تا یادو کنا خو آو دا لو لونو پکی آو دا غنم و لو پکی کڑ لائے دا غنم و لو بختی رحمان کا کتا نہیں ہوتا پوس کو مجازت دے تاک سر وے چی بٹ پا پوس کو نگرمی دا تا بٹ یادے کا کٹ یادے بٹ جدا شے دے چاغت لاندی اور لاندی کی اور لاندی کی او کٹ جدا شے دے چپاغی کی درنجے دلی پراتی درنجے دلی پراتی اگر جدا کہتا دا جدا کہتا دا خبرے بس موڑ سے کے دا خبرے بس سر کو نہ سے کے بس تا غیب ولا سپیٹ ور کے سپیٹ ور کے او اسی بینس غلا لگا تا اکثر وے چ کٹ پپوسکو نگرمی گی کا بٹ پپوسکو نگرمی گی بٹ پپوسکو نگرمی گی کٹ پپو کٹ کزان لگرمے او کا کٹ گرمی گی او خود خپل اخو بزان ل پک ششنی گی بیا کا گرمی او کا یا خے کا داغ ست خپل او قربانی و کے سخ کال کنا یو زان پبل ن بکشا چولا چی ته خپل کٹ کی ب خپل کی پروت یو تپوس پ تپوس پ دبل نہ کہ نہ دا شی بیا ورن او اسی بختی رحمان کاکا ته جی پدلا را خپل مزولی وین مزولی خبر جوندی کنا امزولی دشتی بچپن ته چې دا واده کړی ویني خپکی گی ورته کنه من مرګری زمون کی دیوال لیکي دیوال دی خدای پاک مهربانی اوی خودونه کړی کنه او چا په خودونه کړی چې څوک په ګلاسی ګرځي څوک په ګلاسی ګرځي نه خپګی نه واده کړی چې ویني خپکی گی څنګه واده کړی چې لکه چې ستام زول غي ودونه کړی بچی زلمی ناغي تو ګوري خپکی گی دا غومنګ کلی ته بیانې خوشوین خپګان او خوشحالي وبکې د کومه طرفه راوړي خطه بیا کلی ته نه تلې نه نه موږ د وطن نه چیرې کوشو بده وطن زمونږ زه پوخ پوخ وطنی زه زمونږ د سرک تا غاړه خر سرک دا غاړه سرک تا غاړه او موږ پکې دوه کړي ها دوه کړي او بازی ول دلی او موږ اوس په خبره پوه شو اوس په بالکل پوه شو او موږ هم زول او پکې او بازی ول چا دی ها زمام زول ها دا نوري مزوبي بیا مشرورو دا غنه بیا خمشرورو ناغه دا روز مونږ گاونډیان گاونډیان او مونږ بیا دې په گاونډیان کنه او په بچپن باندې کومې لوبې کولې بخت رحمان کا کومې لوبې د خوخه وي د نوخار په علاقه کې د نوخاری روډ نه 2 کیلومتره فاصله کې احمد کالونی پلاټینګ شوی دی چې نن ابتدا وا او ډېر غټه خوشخبری ده د غریبانو د پاره شاید به مونږ خپل ډېر غریبي تیر کړی را په خپل او منگ ہم دا پردو کوٹو او اس مو شکر الحمدللہ گزار کی گی نو منگ زکا دا غریب دا پارا دا پروجیک روڑے دی چھے منگ مزدوری پخپل امن کو او دا بل دا پارا پیدا حاصل کو
ڈپٹی جوڑا بلوری دی چرته کڑی پوڑ کوالی بلوری بلوری بگیم شو دی بلوری دی کڑی او بالو نہ بگیم شو دی او پڑبال او پڑبال لے بے بگیم شو دی کرکٹ کرکٹ بگیم شو دے چی چندرو دی کڑی چرتا دا بگی قسم نو رغلی نہ دا بس کما منتا تے یاد او کنا خو او د لو لو نو بگی او د غنم لو پک کڑ لے دا غنم لو شو لو لو پک کڑ لے نہ نہ یو قسم نہ نہ قسم نو پیخے بگی مخلا قربانی خبر کے رور خود دیدان دی اور دلی چوی پیدا دی وی د مور اغه تا لو اچ رورا چې دی نه پیدا د مور اغه تا مو اچ رورا ځان وی په خبره خبروا پس تا غڅټو کې غړوا جانا کئی پہ پر رو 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 دا کمر اور گڑوا اسی والا سپیٹ مور گوا آو گاڑی چل دیز در ڈریوری گنا نا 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 ڈیر اور تو منگا ڈیر اور تو منگا کلینڈری منگ تا خلق پس سائی کلینڈری دیکھڑی گاڑی سر آو گاڑی سر معمول دا خود معمول عام گاڑا ہے لاز سنگل گیر والا گاڑا دے ہو منگا پر ٹکٹر رو گئے ہم کلینڈری کرلا ٹکٹر رو گئے کتا پانجاب تا ہوتی ہو اپر شلو میرو کی اس پہ وی دا مشین کلینڈری کم مشین دی آرے دے مشین دا خدارے مشین او آرے دے دم کلینڈری کلینڈری شو دا اغا می چھ دا غوڑی خود چل دے پکے دا آرے دے مشین سڑی کار نہ دے گنا دے مصری سر پ تولا کے دا لرگے رکھ کو دو دا سڑی کار نہ دے نا نا دا سولانی خطولا کڑے را کا گے دی مصری استا سر چھ دا مصری استا پس نقشہ تا لرگے برابر کئی پاغ طرف پاغ طریقہ بو تا کو ناٹی تا وئی او دا غبره برتیا بجوړه هغه سراغه سره په سولا نه راماتي خو په توله کې بدا مزه وي دې مزي کې بیانګ پچرانه شي اوري ها یو ورځ په مصری سویلو یو ورځ په مصری سویلو ما چې ځان سکند کوم ما اورګه چې ساده دې تراب دې خېټ نه مزه لري کوم دمر سپیډ په دنه اورګه ما دمر غرته په دنه اورګه خېټه غټه وا او خېټه دې سره تراب لګون ته لکه خريته چې مشکې وې اما ایدا شیستا ورن دے دوم رسپیٹ پا مای دوم رسپینگ می وطا پا ما ڈاڑو آ رہے ما وطا زان و خلق را پسی را دغشو دے دن را پسی را ون نو دو زیو دا لاس نیولا و نو ما دکان تے بوتلو ما چای را بندی وستو که نو ایلا مای زان سر بار پا دکان نو گی او دے نیک لانو را غلے نیک پا کم را غلے بختی رحمان گا کا خکاتا کمو ملکونو تلے چاکار لگولے تخبے مردان تلے اخبای مردان ته مونته دیر باډول ته تلی آزاد کشمیر ته تلی پنجاب ته تلی نو خو یو قسم د پیخین اوری کم زیدا عمرې له خونې تلې بخت رحمان او عمرې له بوم در شو بیا به ګل ارمان دشتا او بیا مو ارمان شته یو پر تلې عمرې له او شت واو تلې پکې مو بیا پکې مو ارمان دې نو عمره دکړي پک مونږه جنت الفردوس نصیب کی دن پلار کی ہوتی ہو خدا پاک مہربانی سرا نا سعودی عرب تو عمرے لتے لے گا نا سعودی عرب کو بیرتا وطن دے ہو او پدی خپل وطن کی چور لے دلیو دلر قصے بنا کو خبر او اصول کی دن نہ کو او سعودی عرب تیری سی ارادش تھی اس او سعودی عرب تے زمنگا ارادی چے وانا بیوا زال لار دربان عمرہ کی خدا پاک تی مہربانی شید خدا پاک در کے سکم نشتے او چې ټول زمونږ جنت الفردوس نصیب شي او مزي وشي مزي اځي دوه شیر راته نه بخت رحمان کاکا ستا د خوخي نه زما د خوخي په څه شیر چې هغه مون لګ لګ ټکی وایي دې سره پوره لګ لګ ټکی راته ستا د خلینو ډیر خوان کوي مون
لگ لگ ٹکی وای و چوٹی کی بو و چوٹی کی زمون یادی او دیس قربان پورا پورا منگ دا رازی نه وای جی وای وای جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لو یا خدا تبگ خیر غرزه ده خیر مالک تبگ خیر غرزه واقعات می دل تداسی پا نظر شو او دو حسین پا غم کی ظلام کور کرا شو نواقی داد یو ما شم لار کی پروتو او دا پر یاد کوی چه اے مسلمانانو نیوی سبا و رز دا اختر جامی می نشتا او چوک پا زڑ و سیزی ننا پا جزانو مورو پلار می دوار نشتا بی اسری اما او دام سوال ده دا اللہ پاشقانو نیوی چم سر پتیلو غل کی سترگ توری او بیام خکل پا دوار ما خکڑی زوانانو ما شم دا خبر کولی دا ارمانا او پاک رسول ور باندی راغی دا رب شانو ندی ما شم سرا سرور پازمکا کی ناستو او ها غدمی ووخ کی راغ لی پچشمانو ور توائی زهم ستا پشان یتیمو ما او زکڑ می کوی درد پا یتیمانو نووخ کی وچی کما شما نور مجالا او رب وکلستا پڑا چه چارمانو نداما شم شدیر خوشال علیه درا او مرتب ورکلا رب شراپتا زمزی پر پورا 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 دیر مانا نخکولی آواز دیر بختی رحمان کا گل تالا خو اللہ گو ریڈر خکولی آواز در کرده ماشاءاللہ پا دین مین سڑی خود دین پلا رکی یار دین پلا رکی خوگم اشکولا دین پلا رکی ازی بختی رحمان کا گل تا پا کم خبر رو دیر غصه کی غصه پس دیر درزی غصه پا روغ پوری امنگ لکھو گوسو لی رزیا را آو کانا کچھ سوکرا پوری اوران ہوئی پا دیڑک بازار کی زما پا نم پوری تو اوران ہوئی پا ما بانی بازار گر می جوڑا ہے نتکار پا ما لو یا سڑی دماغ آوٹ شی کانا دیسی پکی دی دیسی پکی اللہ دیورتا ہدایتو کی دیسی شکر دا چې اوس مې د حکومت سره سپی شو ده اوس حکومت سره سپی دوستان هم پکې ده اوس پکې ای سی ڈی جی سا مرګری دی سکو له ګډه را پسې راولې دلته کې ځان سره مې وچوتای مونږ سره اوس چکر لسی دی غرونو کې چکر راکې کړه ډېرې تر باندې چکر لګی مونږ له چکر راکې اوس کنو نه نه چکر ته مې روړ کوم زه بری دی سی نه ته اوس مونږ له چکر راکې کنو دې سو کومې د روړ ما اسې مې برته نه پری دی اگر نما مونگ اجازت نامه را کنم اگر تا زیم خواز خیلی بروز زمان چکر لگوم چی اگر دل اجازت در کی بیاسی؟ اگر طرف میر اجازت یقین نرزی نه چیست اجازت را آره نه تا سیده خوچه اجازت را لیم سیده